چې روح جوړ وي ډېر ملګري میسج وغیرہ کوي چې نیو لوګ هم ناراضي نو نننې لوګ چې کوم دي زمونږ دې د خپل کلی دلی په واره کې نو دا غي خلا هم در په خو هغه کې چې څنګه خلک ژوند کوي څنګه د مینې محبت هغه هم در تر روان ناصر امات خان دے چې د ایس تاریخ محتاج نه پوره بیلې پی جنې دې نر الیکټر ډېر تکړه زما ماما دې کنټرول تور زما لوی اختر لوی اختر مبارک شه ایڈوانس کې درکو مبارک شه ایڈوانس کې کار او میکائیل شاه راغلی دې د مو کلی تا د دې مننه کوو چې دې د مو کلی تا راغې او دا اوس پتا نیکسٹ دکھو ہاں حمزه خان السلام علیکم رور رور جانا څنګه چلې سمو ایستل خو نه حنا نه بس ټوپک مراغستې دي خو ښکارې ونه کو لګیا دي اوس رو وطن نو ښکار بکی او رو د ښکار ټوپک نو زمون مین پوینټ دو چې مونږ تاسو ته دا وخو چې دا بیلا نمبر چارج کوم رسیم وخو هغه دې طرف ته راوښتې دي دا وګورې بیلې نه لګ لرې شوې دي نو له طرف ته نږدې شوې دي نو دا ویډیو مو د دې وجې جوړولا نو څه زموږ مقصد نو کومه ویزا د دې نمبر ټن په باندې کې د دې لس انفارمیشن هم ورکړو
بل داري غب شب موسر ويدير ملگري چيرا پورسيب باني مطنق لماتي جنيو لوگ ام نرازي بس داختر روزي وي روجي وي داختر روزي شده جا پتے نجا کلی طرار لما ¡Gracias!